با خبر وکي تا خنه چې چرته بچپن کې ستاسو په دماغو باندې چوٹ لگے دلی بلکہ مطلب میں دادی چرتا پوڑو نہ غرزے دلی ہے چرتا ونی نہ غرزے دلی ہے نا بالکل نا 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 تا خورا تا اکثر مقصود سے بھئی نازو ما ویلو نو سا غلط میں ہوکو نازو دل دکې ناسوم په فون مې د خپل خوږې مور تصویر کتلو هغه ته ما وی مې آی لو یو دا ما پسې په جګړه راغلې وي دا تا ما ته ویله تاسو څه لیږي سلما جی زه داسې څه کولی شم نه نه سمرین داسې خو څه خبره نه ده مقصود صاحب څه نه څه کوي زما به هغه باندې ډېر نظر دی او دا پته نه لګي د مقصود صاحب نظر چرته چرته دی صفا خبره کا وخادل هغه بلال هر وخت تنګي جی څه ته سلما نه لګ لری اوسه هغه په خپل راشي څنګه منی کوم بده خبره ده او مطلب لکه جناب اوس دومره بیزی دی چې زما د پاره ور سره ټایم هم نشتا زما ټول وخت او ټول ژوند شو سه سوشو باجی یکم تیر شولو او تاسو اوس پوری د پینګ اس نه رینټ نه دی اوسته خادم ته نه ولی هیر شو زه خادم نه نستانه ته پوس کوما تو ډیر زیات لا پروا شوې د ستا ذمہداری دا تاسو بی فکر شي بی بی جی دا کار بس په خپل وکم تو ډیر زیات افیشینسی مخوا اول پورا خبره اورا تو بتاسیو کی نن بده ټول نه پیمنٹ واخله او په بینک کې به جمع کی تاسو بی فکر شي باجی او رسید به ماته راکې جی جی باجی ولی نا بالکل پتہ نشتا ما تا ولی دا سلگی جی دا بلال پسمرین کی سڈے زیاد دلچسپی ناخلی ستاسو اندازا بالکل ٹک دا بی بی جی سمطلب دا غی حرکتو نا دیر مشکوک مشکوک دی بی بی جی ستا دے بارے کسی خیال دے سلیمان زا باجی ما تا لغور نا دکڑی تو کم زی بیزی یہ نن سبا نازنین سا نازنین او زمان مطلب دے چه نازنین دیر معصوم ده باجی تانه ده نازنین تا پوست کرده ده بس پریک دای چه سماویلی دی اغا بول کایو یرا خادمو تا خو دیر بیت بارا سڑی دا دومره ګران کار ہونا دی یره زه خدا سوچ کوم چې زب نازنین به څنګه کرایه غواړم او دا ل ګران کار دی تالا پار سلارا راتو خې کنه د کم زیلار آی مین د دې مسلې راته سهالو خیا
او خپل جیب نه واچو کنه باجی زما پاکټ منی هم بندا کړه خادمه ها چانه قرض واخلا چانه وال یس خپل مقصود سے بکلا پکار راضی اگے نه واخلا گریٹ ائیڈیا مقصود سے مقصود صاحب ما ته تاسو هیلپ ضرورت دی ګوره زه تنخواهدار سړی یم زه به تاسو ته واپس کړم اخر ستا مسله څه ده مقصود صاحب بجې راته ویلي دي چې کرایه راغونډ کړه نو بیا نازنینه زه کرایه نه شم اخیستې زه شرمېږم ته د نازنین ټیکېدار مه جوړېږه څه مطلب هغه به خپله کرایه دله درکړي مقصود صاحب تاسو ته خو پته ده نازنین زما مینه ده زما ژوند دی ستا دا فضول خبره نشم اوریدی مقصود صاحب تاسو کو قرض کو ماترا کے تاسو با ډیر مهربانی او سو دا ستا نه می چال دے چل بازا دا خو پوره نه دی دا خو کمی دی نور سی شوی واجی بلا تر اوس پوره کرای نه درا کړی ولی ولی نه درا کړی خادم ته وای کنا زما زړه ل کمزور دی سلم بیوی دا بلال پلار اغه دا فار اوس پوره پیسې نه دی را لګی زما زړه ډیر خپه دی زما کرای سره ستاس زړه سره کنیکشن دی دا ټول کنیکشن خود زړه دی کنه نازو یاره بلال باجی نه منی اور تیزل رعایت به بالکل بنه ملاوی سو کا یار پلیز تاسو فکر مکه وای خما ته دا وای چې تاسو د سلمان رشته خبره چرته رسوله زما فکر کوا زما فکر دا غې پریدا ما هو سه جنرال خبر اوکا Excuse me. Why? Does the man like help Kolishi? Singa help. Aga Baba de Demiash de aga paise ne dira legale. No bea. Aga Salma ji ta de Demiash de kirai war ko di no ma ve che tasu ko kharas ko matra ke tasu ba dir meherbani. Oh. So dasta na me chal de. چل بازا نه نه چال نه دی حقیقت مجبوری میم ده کنه ما سره ستا د پاره یو روپیم نشتا سلمہ جی به مادر کور نو شیډی بیا زه به شکر کوم چې ته به د کور نه زی اغا رز بکل راځي ایکسکیوز می وایا زازا زمدار انسان احسان ناخلم هر قیمت پیسے برابر ہے وینه به برابرې نازو جی نازو زما زړه نه منی سنه منی کله خبره کوا اوم ده چې تا نه کرای غواړم نو دې کې داسې خبره ده زما زړه ډیر خپه دی زما کرای سره
ستاز رس کنیکشن دی دا ټول کنیکشن خود زړه دے کنه نازو سلمان جی تاسو ډیر عجیب عجیب خبرې کوي تاسو ڈسکشن روان دی کرایه ڈسکس کو تاسو لپاره کرایه ملاو شي تاسو ځای اوکے مقصود صاحب سلمان کار خو یاد دی کنه آو آو یاد دی راته سلمان تاسو ته کم کار ویلو اصل لګیا دے ماسخه خراب دی خما ته دا وایي چې تاسو د سلمان رشته خبره چرته رسوله زما فکر کوا زما فکر دا غې پرې دا ما هو سه جنرال خبر اوکا ته چې کم خبره کول غواړې ما ته بکې سو خدا سرړو خبره نو کوم نازو نازو واجی بلال تر اوس پورې کرای نه دراکړې ولی ولی نه دراکړې خادم ته وای کنا زما زړه له کمزور دی سلمہ بیوی د بلال پلار هغه د بھارا اوس پورې پیسې نه دی را لګیلی هغه ته صفا صفا وایا چې دا زما مسله نه ده خواجی هغه ته وایا چې هغه صرف د سبا د پاره ټایم دی بیبی جی د درې ورځې ورته نو رعایت ورکې دا سی وو کو چې هغه پیسې وستا د تنخانه کټ کو ته بیا دا هو نه واخلې صحیح شو بے فکر شو بی بی جی سبا پورے دا بلال نہ دا پیسے بزا واخلا گڈ پاچی باندې سے چلو شو پتہ نشتا یارا پاچی خدا سنا دا خبر پرے دا تہرا تو ہوا یا دا بلال نہ پیسے بسنگ اخلو ورشا بلال نے تپوسو کا نوراشا چی آغے نے تپوسو کو پاسے کا رازا زار شم دا مد مد رازا قربان شم وڑے وڑا وڑا رازا زار شم دا مد مد رازا قربان شم وڑے بڑا بڑا رازا زار شم دا مد مد رازا قربان شم وڑے وا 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 تدل تے مستی گل تے باجی کرایا واڑی یرا غم مکے ما سچ سنگ پیسے را شی تو بتا سو دا کرایا پیسے در کمر یرا بلال باجی نہ منی اور تیزل رعایت با بالکل بنا ملاوی سو کا یار پلیز تاسو فکر مکے وے سو گورم سچل کم تاسو پریشانی ماخله یاره ما ده خو سمسته نشته خادم ستا ګارانټي اغشته ده ویری ګډ بیا خو زما ټینشن ختم شو ګوره رورا زما دومره غونته تنخا ده اور اغم ګروی ده ستا په وجه ریلی او کنه یاره دا ګوره ما ده پته ده بلال سن سبو کی زما ده عزت خیال وساتا ما ستا ګارانټي ور کړی ده وس خو بخ مخه سن سکول غواړي ډونټ وری دې پوي شو ناواله کافی ما خپل لاس سره تاته جوړ کړی ثانک یو استاد لاس کافی لا جواب تاسو څوک یې بابا جی نالایکا د ملنګان نه څوک ته پوښتنه نه کوي نازو جان ما سره خبرې مکه وای داسې په واړه واړه خبرو مخه پکېګا نازو خو جون درشچاو او د دروغ په منځ کې نتیریږي نن خو تاسو ډیره مشکله مشکله خبره کوي سلمہ جی دا هغه کار وکا چې کم دې ځوان تا ته په حواله کړې دي هغه کار زن نشم کوله Thank you.
ناواله کافی ما خپل لاس سره تاته جوړ کړی. Thank you. استاد لاس کافی لا جواب استداسیو کا بیا خپل هم استکا ولی چې وادو نه پس ما خپل لاس سره جوړې کنا مون خو ولا مان استاد زړه ډېر خوش قسمت ایم چې ته به زما د ژوند حصہ یې. نه تا نه زیات زه خوش نصیب یم چې ته ما سره ملا خزه دا وای کافی څنګه ده ډېر زبردست. واړه واړه خبرو مخه پکېګا نازو چې تاسو کله نه دلته راغلی کنه تاسو ډیره بدل شوې. نه نه دا ستاسو خیال دی استاد خپل ترانسفر واپس به خبر تو کوي چې دلته نور نشم پاتې کېدی. لګ صبر وکا ډیر زر به مونږ ته سرکاري کور ملاو شي. ما خبره کړې ده خبره 500 روپو ته پاتې ده. مقصود دام سو ژوند دی کم ژوند ته تاسو باندې سچلو شو چې تاسو سره سیریس خبره کوم او تاسو ټوکی کوي. او سوري نازو جان ها وای سوي دا څنګه جون دی نو موږ خو دې بدلې شو نه خبرې کولې شو په خندام پابندې دا اخر موږ انسانان یو مقصد سي ته فکر مکو زبتا سهل بوزم ریشیا یس کلا وچرتا دا غلاما سوچ نه دیکړي اول سوچو کې بیا به ما ته وای. نازو نازو سوت سیب دا چر تر رااله ما ته پته ته تاسو ټول زما د اصولون نه دلته ډیر زیات تنګ یې خو ژوند د رښتیاو او د دروغو په منځ کې نه تیریږي. نن خو تاسو ډیر مشکله خبرې کوي سلما جی. سم نه پوهیږم ته سلما جی په خبرو باندې ژوند د حقیقت سره نږدې پکار دی. سلما جی تاسو تمره ګرانې خبرې زما په دې مازګو کې ناراضی. مقصد سیب ضروری نه دی چې تاسو په هر خبره باندې پوه شئ. نازنین بالکل ټیک وی مقصد سیب. مقصد سیب چې تاسو پوه مشه نو څه فائدہ خو نه دی. مقصد سیب ډیر خوښیار انسان دی تاسو ته پتا ده. حق الله حق خادم ته مشو کور سوک دی. نا سلمى بيبي زه خدا سے کسان نه ډیر سخت یریږم پرې دا خادم ما ز پخپل ګورم چې سوک دی. سو عجیب شان کسته. حق الله حق تاسو سوکې بابا جی نالایکا ملنګانو نه سوک ته پوسونه نه کوي. تاسو یې سوک والله بندا حق الله مو ټولو سنور خبرو کا ته چې د کمی جنې په عشق مبتلا یې. هاوا بابا جی هغه جنې تا ته ملاوي دي خو بس یو شرط دی حق الله حق. شرط څنګه شرط بابا جی وه کنه تاله بز داسې تعویز درکم چې ټول مسلې بده حل شي. حق الله حق تاسو خو ډیر اوچت بابا جی راځي راځي حق
ډیر رسیدلې پیر صاحب دی باجی ها ریلی نو بیا زمونږ بار کې مسو وای کنه بابا جی ایکسکیوز می سر تدا ایکسکیوز می نه ډیر تنگ ای کنه 100% دی صحیح ول بابا جی نو بابا جی سما بار کې مسو وای کنه ته ډیر پریشان پریشان ای ډیر زربا تخپل کور تلاړ شي س او ز تا کار وکا چې کم دی ځوان تا ته په حواله کړی دی هغه کار زن نشم کوله بابا جی تاسو د پاره سخوراک بندوبست وکم حق الله حق نه نه او ته خلکو له دا مشورې ورکول پریږ ده خ بابا جی خ نو بابا جی نور هم لک سو وای کنا تا په جون کې ډېر تنهایی ده جی ډېر زربا ستاره تنهایی ختم شي تاسو رښتیا وای بابا جی مونږ د الله بندگان یو ملنګان یو درو نو وایو دې کور کې یو بل ځوانم دی هغه چرته دی هغه بلال او بلال یادوم دا ډېر خیال ساته هغه ته ډېر خطرناک بیماری ده ته یو سورزو ملمه دی حق الله حق ولی هغه باندې څه چل شوی دی عشق د چا تخپلې بیمارې سره زب بیا راځم زب بیا راځم حق الله حق او سمرین تو به خاص طور سره داو خیال ساتي او داو سره باندې لهجه ډېر نرم ساتي کوشش وکوم سمرین نازو رازه چې زو وته خلینا مې وته کما سره پیسې وي نو ما بابا بجی لا ور کړې وي چې دا چا کارم نشي خادما زما بابا سره پیسې نشته دي ما جړا بلال مجړه زمجړه ډېر ورکوټې دي نازو ته دلته نور چرته تلېشم نازو زمونږ د ژوند ورځي خکې دوالا دي زه تاسو سره ډېر مینا کوم څه مینا ما سره او تاسو سره مقصود څه په ګوري پته لګې دونو مړ بده کی زه تاسو په څه ګرځم زه په خپل بل چا په څه ګرځم حق الله حق چرته روانه راشه